چې نن سبا بیان ورکړي نو هغوی چې ما د نورو پارټو سیاست د دې صوبې نه ختم کړ، هغه وایي ما نورې سیاسي پارټۍ د دې صوبې نه ختمې کړې، هغه وایي را روان ځل بیا پی ټی آی ده. حکومت کول تش زبانی جمع خرج ته نه وایي، حکومت کول تشو بې بنیادو دعوو ته نه وایي، حکومت کول تشو مزو ته او متبرې ته نه وایي. حکومت چې کې مشري چې کې نو خدمت به م کې او قرباني به م ورکې. سوات خلکو نو منګوار خلکو دلته که زه دا خبره کوم نو ټول پاکستان په نسبت به دلته اثر ځکه ډیر وي چې ما مریدلی دي تاسو مریدلی دي، ما محسوس کړي دي تاسو محسوس کړي دي، سم لیدلی دي سم محسوس کړي دي، سره باندې تیر شوي دي. رایات کیا وقت چې په کوم حالاتو کې مونږ د 2008 الیکشن کو، رایات کیا وقت چې په کوم وخت کې مونږ ته حکومت ملو شو، رایات کیا وقت چې زما بچو ته بینې چې سکول ته بنځې، رایات کیا وقت چې زما پولیس ته بینې شرانو د قوم په ځوانانو باندې حمله کېدلې، رایات کې هغه وخت چې د منګورې په چوکونو کې به خلق علالول خلق به قتل کول، رایات کې هغه وخت چې په جماعتونو به حمله کېدلې، په سکولونو به حمله کېدلې، په جنازو به حمله کېدلې، په پولیس سټېشنو به حمله کېدلې، په کورونو به حمله کېدلې، په اجرو به حمله کېدلې، پکامونو به حمله کېدلې، پکورنو به حمله کېدلې، په پښتني خاورې به حمله کېدلې او په پښتون قوم باندې به حمله کېدلې. هغه وخت به هغه وخت ما وی ربا خدایه دا څنګه ازمایش دی، دا څنګه سخته ده. نن ویم ربا شکر الحمدلله د الله په هر کار کې راز او خیر وي، شکر الحمدللہ چې په هغه وخت کې دا آشنا وزیر اعلی نه یو دا موجوده کني ضرورت دی په سوات کې و چې د دغې ظلم مخنیوي وکړي او دې باندې اسلام آباد په کنټینر باندې یو شکر دی. رایات کې هغه وخت، رایات کې هغه سخته، رایات کې هغه آزمایش. نن هر سړی میدان ته روزي، نن هر پارٹی وایي، نن هر پارٹی وایي سیاست زمانه، نن هر پارٹی ولس ته وایي زه ستا خیر خواهم، زه د دغې پارټو نه او د دغې لیډرانو نه تپوس کوم چې په سوات د ظلم او د جبر دغه توره شپه نه ختمېدو والا شپه کوم لیډر ورسره ولاړو، کوم پارټي ورسره ولاړوه.
ازمایشنو اغا ازمایش هم دیر تلخو منگا محیدی اکڑی شرعی نظام عدل نافذ شو دارو قضا جوڑ شو خوشحالی و اطمینانو خو بیام خلاف ورزی وی بیام ناغی پنجت کے فطورو خلاف ورزی کے دلے آغا کاروائیم دیر تلخوا او دا منگل او دا سوات خلقو چه کم قربانی تاسو دا پاکستان دا پارا ور کردی تا دی خوری دا پارا ور کردی زیو زلی بیا دا اعتراف کم زیو زلی بیا تاسو دا خیراج تحسین پیش کم پلکونو خلقو خپل کورونا پلکونو خلقو خپل کورونا دا خپل ذاتی مقصد دا افیدی دا پارا مو پریخی بلکه دا پختنی خوری دا پاکستان دا بقا دا دا پنزیش لکه خلق که پا دی سونامه که خدای ما که بیکوره شده بی او دا امدان خان وی او دا پرویز خطک وی او دا حکومتو او دا وزیرانو نو چی خدای ما که سحل با چی سبحلو زخم اوویم چی شکر الحمدللہ والدہ اللہ کرمو ستاسو حاصلو ستاسو صبرو او فرین شا او دا مردان چار صدی پی خور نو خار و رسوانی پا خلکو شا خو پسو میرستو کی دننا پسو میرستو کی دننا آغا لکاو خلق و پس خلق پل کرو کیا باج پختون خوانوم NFC اوار ده 110 عرب رپو ده بجلی منافع ده بجلی منصوبه لس یونیورسٹی بیش میرا کالجونا پا دی صوبه که ده ریسکیو وانو انتو تو دنیا دی خوردل دم ستاسو کارنامه ده بلچه کارنامه ده ده روزگار سکیمونا هسپتالونا ده هسپتال کی کیجولتی اس پر سر مشینری اور دے ہلکاروں دا برتیر پر دی حکومت سر دمرا میں ہلی دا دا حالات دیرن اور تشتا اسپتالنا تشتا پیخور اسپتالنا دا مردان و صاحب بیا دا چار صدی اور دا پتخیل اسپتالنا نا شکر الحمدللہ کپتان سیب لے دا کینسر اسپتالنا دا ویا کرو پو ایسا بللہ اس مطلوب ہوئے دے بچانے نو دا خود آجی دی وقت دیر خراب خلق ہوئی بقول مری من خود دیر بیکار ہو دیر خراب ہو دیر ناکام ہو دیر نقصان من دی سو بیر ور کرے رازے کرنے چی اس وگورو چی دے فیدے والا والا سمرا فیدہ ور کرے شدید مالی بحران دے وقت کے خزانہ خالی نن اخبارم کتلی دی حکومت دماری بحران پا وجا پا نوی نوکرو پا ترکیاتی سکیمونو او پا بازی نور و اخراجاتو مانی مکمل پابندیو لگوالا دا حالاتی دی پا ترکیاتی کارونو خو خیر دی خواسی نچے خودے ماں کا پسا اشترم بابندیو لگئی نن دا مالی پوزیشن دے دی خوئی بم دا نور حکومتون گند صفاک دی چے سمر گند پری خود و سمر گند لگیا دی پی دی دمر گند یو حکومتم دا دی سبے بتائیخ کے نرے پریخے انتظامی بحران دے ننسکی گی لگا لی دا ڈاکٹران و قانون جوڑی گی دا ڈاکٹر نتا پوس مشتا اسپتالوں کے احتجاجو رکھی گی پروانشتا پیرمیڈک سڑکالوں نے کہی پروانشتا دا استاذان و پارا قانون روڑی
نشته استاد چې استاد غریب چې هغه د خپل ځان او د خپل سرویس لپاره فکر مند دي هغه زما بچې ته څه سبق وایي دا دي چې کوم سرویس سټرکچر او برای نام چې کوم ریفارم جوړي ایجوکیشن برملا د دې سټیج نه اعلان کوم چې تعلیمي نظام او استاد ستا کوم اصلاحات نقصان رسوي عوامي نشتل پاکي به په هر میدان په هر موقع په هر فورم د هغې بھرپور مخالفت کوي بیا زه خبر شوم دي کالجونه دا کشران د پی ایس ایف لاس کې وایو کالجونه پرایویټایز کوي اخر کې چې اوس اوس پیسې ختم شوې نو خدای دې راته معافي وکړي بعضې خلک د مجبورۍ نه مونږ اورېدلي وو چې سړی مجبور شو بورډۍ خرڅه کړه پیسې ورسره نه وې زموږ د حکومت همدغه مثال دی چې اوس مالي بحران دی کله سرکاري ځمکې خرڅوي کله سکولونه خرڅوي کله هسپتالونه خرڅوي کله کالجونه خرڅوي دا سراسر ناانصافي ده چې د کوم عمل نه پښتونخوا صوبې او پښتنو ته نقصان رسي عوامي رشد پاکي به د هغې بھرپور مخالفت کوي انشاءالله دې وخت کې یو ډېر مشهور ټکی نه دي کرپشن په دې پنامه کې د چا چا نمونه راغلل الحمدلله کنه دې راغلي مله سي جنډي نوم پکې نه راغلي د سپریم کورټ او د الیکشن کمیشن حاضرې مونږ نه کوو کپتان سي وکړي سرکاري فند خو اپې را د خپل پاتې په چندې کې ګړبړ دی پچند کې ګړبړ دی او د تور نلوی فکر چې ما سره کوم نه اخلاقی قدرونه زمون په معاشره کې اخلاق عزت دونواله دا زمونږ اساسی دی دا زمون خایست دی دا زمون د روښانه مستقبل ضمانت دی دا څنګه سیاست شروع شو جین پی ای وای وزیر غلطه وزیر وای وزیر ارا غلطه ګلاله وای عمران کې تیار ده عمران وای ګلاله کې تیار ده دا سره وای دا څه کې ګلو ګلې او بیا پدې کې پرویز خټک کوئی ما دنیا نو راکا او خپل لیډر وي سبا یې ورته عمران خان وی په پښتونخوا صوبه کې زموږ صوبایي حکومت د مثالی کارکردګۍ مظاهره ونکړه پښتنه ته هغه مطمئن نه دی کم از کم دومره تما زما د پرویز خټک نه وا ما چې به کټ کاک ته قتل او وجود ته ما قتل نه زما ته دومره تما وا چې کده بل چا مقابله نشي کولی نو کم از کم نه خپل مرګري دا غې دینګي نه ما شي مقابله خو به وکړي چې بیا چېرته خدای مقدس فیصله ونه
گمراه نشو او ان شاء الله چې زنن سویلم په دې صبح کې منګار کې زه سویلم د دې نمخ کې ما په نورو کنونشنو کې سویلې دي په سوات کې چترال کې ما سویلل تل کې دیر کوهستان کې ما سویلل جاگرام کې ما په دیر کې سویلل اوشیرې دره کې ما سویلل پملکنڈ کے جنوبی اضلاع کے مردان سوابے نوخار پہ خبر چار صدا مانسیرا اس انشاءاللہ توغر انشاءاللہ انشاءاللہ کا بیدار پاتی شو اخبری زیبواریم سر تو رسولی کوی یقین ساتے انشاءاللہ اتم نیاشتے پس با دے صوبے حکومت ستار سو پلاس کی انشاءاللہ کا